د کډوالۍ نړیواله ورځ په داسې حال کې لمانځل کیږي چې څه باندې 5 میلیونه افغانان لا هم په بهرنیو هیوادونو کې د کډوالۍ ورځې او شپې تیروي. د کډوالو او بیرته راستنیدونکو چارو وزارت مسؤلین د دې ورځې په مناسبت په جوړې شوې غونډه کې ویلي چې په تیرو 2 کلونو کې 2 میلیونه افغانان هیواد ته راستانه شوي او شاوخوا 2 میلیونه هغه یې په کور دننه خپلو مینو ته ستانه کړي دي. د مهاجرینو ګلاندای راتګ چې په تیر 2 کال کې تر نن پورې کم از کم 2 میلیونه د بهر نه الحمدلله افغانستان ته راستانه شوي دي او موږ هر هغه څه د مهاجرینو وزارت په دې کامکاري چې تم په واس کدو الحمدلله د موږ خپل ټاټوبې ته ستانه کړي دي. اسلامي امارات وایي په کور دننه د فرصتونو تر څنګ بیرته راستنیدونکو ته اسانتیاوې برابرې کړي او هڅه کوي چې له هیواده د کډوالۍ مخنیوی وکړي. د ریاست الوزرا پیغام کې له هغې ودونو مننه شوې چې افغان کډوالو ته یې لسیزې ځای ورکړی. چارواکو بیا له ګاونډیو هیوادونو وغوښتل چې په خپلو هیوادونو کې افغان کډوالو سره د بشري حقونو لاسرسي برخه کې همکاري وکړي. اسلامي امارات هڅې پیل کړي دي چې له نورو هیوادونو څخه د افغان کډوالو راتګ ته زمینه برابره کړي چې ډېر شمېر یې راستانه شوي. میخوایم با همه کشورهای همسایه رابطه اینه و مسالمت آمیز و زست مسالمت آمیز و مؤمنانه داشته باشد. بنابراین تقاضای ما است که هموطنان مهاجر ما در کشورهای همسایه مورد توجه و دقت نظر قرار بگیرند. کډوالو وزارت وی بهرنی سازمانونو او بنسټونو د کومک په ویش کې فساد کیږي او دغه ادارې د له دوی سره په همکارۍ کې خپلې مرستې تر اړمنو ورسوي. هر هغه وزارتونه، هر هغه ولایتونه، هر هغه مؤسسات چې په دې پورې تړاو لري باید موږ سره هماهنګ وشي. د وزارت مهاجرینو سره هر هغه مسایل چې نور وزارت سره لکه د اقتصاد خرجه وزارت سره دي او نور د حوادث وزارتونه دي هغه پر دغه مسایل تلړي دي باید موږ سره هماهنګ وشي. په خپل سره داسې سروې توضیع یا کارونه په مخ کې بې نځي خدای ماکه چې سوی ته په هم راشي. کډوالو نړیواله ورځ داسې مهال په افغانستان کې لمانځل کیږي چې څه باندې 2 میلیونه افغانان په بهرنیو هیوادونو کې کډوال دي چې ډیری برخه یې ایران او پاکستان کې دي. مسؤلینو له مرستندویو بنسټونو او هیوادونو وغوښتل چې له افغانستان او په ځانګړې توګه له کډوالو سره د مرستې نه سیاسي کوي او د نړیوالو قوانینو پر بنسټ د افغان کډوالو ته هم حقوق ورکړي.